محترم اوریدونکو سلام لای یک څخه د دوو بجو خبری ټولګي ته خراقلاست. لومړی خبر د سولې خبرو په اړه د طالبانو لاستاسو سره د افغانستان دولت پټو خبرو کومه پایله نه ده لرلې. د افغانستان دولت استازو یو ځل بیا د طالبانو لاستاسو سره د سولې په اړه پټې خبرې کړې. د طالبانو یو چارواکي اسوسییټډ پریس خبري اژانس سره په خبرو کې د دغو خبرو پخلی کړې او زیاده کړې ده چې تر اوسه په دې برخه کې پرمختګ نه دی شوی. د رپورټونو له مخې د افغانستان دولت دوه وزیرانو په اماراتو کې له طالبانو سره خبرې کړي. په همدې حال کې د طالبانو ولورپوري چارواکي د سولې په خبرو کې د دریم هیواد غیر مستقیم منځګړیتوب ګټور بللی. واشنگتن بالا بګرام څخه د دوه اویا بندیانو د خوشي کولو په اړه د کابل د پریکړې په غبرګون کې د سفر ټاکنه غوره کړې. د کابل دغه پریکړه د واشنگتن د غوسې لامل شوې او ډیری امریکایي چارواکو خبرداری ورکړې چې د کابل دغه کار به د امنیتي هوکړه لیک بحث ترینګلې کړي. د بګرام له زندانه د بیا کتنې کمیټې له خوا چې د ولسمشر په فرمان له عدلي او قضایي ارګانونو سره موازي جوړه شوې ده، د طالبانو آزادول د لوړپوړو امریکایي چارواکو غبرګون هم راپارولی دی او دلته په افغانستان کې هم مدني بنسټونه او خلک د دغې پروسې له دوام اندېښمن دي. هغوی ټینګار کوي چې د دغو زندانیانو آزادول د افغانانو د دښمن اور ته د تیلو پاشل دي. د افغانستان د بشري حقونو کمیسیون هم ټینګار کوي چې د دغو زندانیانو قضیې باید د سترې محکمې له خوا په انفرادي ډول وڅېړل شي نه په ټولیز ډول. د کورنیو چارو وزارت په تیره بیا سرحدي پولیس د قاچاق د مخنیوي په برخه کې خپله دنده په ښه توګه نه ترسره کوي. دا خبرې د مالی وزارت د ګمرکونو او عوایدو مرستیال له خولې ده. د وایي چې دغه وزارت هڅه کوي څو د ګمرکي تعرفونو په زیاتولو سره د کورنیو محصولاتو ملاتړ وکړي، خو د قاچاق په ډول د بهرنیو توکو واردول ډېر شوي او سرحدي پولیسو ورته پاملرنه نه ده کړې. خو د کورنیو چارو وزارت دغه خبرې رد کړي او وایي چې د کورنیو چارو وزارت حتی په ډېرو مواردو کې د فساد مخنیوی کړی. او پایت خبر هم دا چې د سویلی سودان دولتي ځواکونو له بطنیو سیمې څخه اورپکې شړلې. په همدې حال کې ملګرو ملتونو ویلي چې د نږدې یوې میاشتې په ترڅ کې په دغه هیواد کې د نښتو له امله له زرو زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله وختې. دا په داسې حال کې ده چې په اتوپیا کې د سویلی سودان د حکومتو مخالفینو تر منځ خبرې بې پایلې پای ته رسېدلې. محترم لیدونکو دا ولې یک څه هرګړی خبر لملتیا مو ډیره مننه کوم. پاتې ورځ مو نیکمرغه.